بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمند گوتونکو زو تاجدار عالم یوزل بیا تاسو په خدمت کې په پروګرام خیر خبر سره حاضر یم قدرمند گوتونکو څنګه تاسو ته پته ده پرون موږ د سوات لنډاکینا یو رپورت تاسو ته پیش کړو یو پروګرام موږ پیش کړو چې په لنډاکی کې ډیټا کلیکشن کیږي د کرونا وایرس په والی سره خودل د کی د سکرینینګ هیڅ قسمه سا عمل نشته نو په دې خبره زنن تاسو ته یو خوشخبری درکوم چې په لانډاکی کې دلته کې د سکرینینګ کم عمل چې دی غدا وخت سٹارټ شو د انتظامی لخوا دلته کې کم آلات چې وو هغه دلته کې مختلف کم ډاکټران چې دي هغوی ته ورکول شول او دلته کې باقاعده طور اوس هغه سکرینینګ چې دی هغه کیږي نو راځئ تاسو ته موږ دا وخت ښیو دلته هم څومره چې کسان راځي څومره ګاډي چې راځي د هغوی هغه پوچګچ د هغوی نه کیږي او په کمو کسانو چې د بهر نه راځي د هغوی باقاعده طور سکرینینګ کیږي نو راځئ ما سره تاسو کم ډاکټر صاحب چې دلته ولاړ دی کم سکرینینګ چې کوي د هغوی سره هم خبرې کوو دلته پولیس والا مرګری ولاړ دي دلته کوم ډاکټران چې ولاړ دي دا اوس خبرې کوو باقاعده طور دوته د آلات چې دی دا ورکول شول السلام علیکم ډاکټر سلام څنګه لخی ډاکټر صاحب 13 ورځې موږ د رپورت جوړ کړو پرون موږ راغلی وو د 3-4 ورځې شوم غزور او دلته تاسو سره د آلات نه ول نو سوې غواړې آلات تاسو ته ملو شو وسه پوزیشن دی الحمدلله د سحر نه موږ ته دا ل ملو شوې ده او د دې علی په وجه باندې موږ ته صحیح ریزلت راکوي چې کم کسلم غ سکرینینګ کوو اغه کاغذی کاروایی به مونږ کوله خو زبانی ته پوس او مونږ کوله خو کم اس کم لزم مونږ سره نه و او مونږ هم مطمئن یو اغه په خپل مطمئن دي زنه لاړ شي نو دې طریقې سره دې علي سره زمونږ ډیر خو کار روان دي اوس چې کوم خلک راځي دا غي په دې ترمامیټر باندې کوم دی غا سکرینینګ به کیږي څنګه بده او جدا کوم کس چې راشي نو په دې کې مونږ د سکرینینګ کو زیات تر نن د 87 ایبو د ټمپریچر نه دی خود لې شوی او د 95 نه چې ایبو یې زیاتی نو هغه کس دا سیمنګ تلا پکې نه راغلی هغه کس به یو مونږ سیټ تکو دا غینه کم سیمپټم دی په کیوی نو بیا به سیټ تکو خامخه مهرباني ډاکټر صاحب دا یو کس رالو د تاسو مونږ توخه چې دا څنګه کیږي د دې طریقه کار مونږ ته لګو خای زنګ کیمرمن صاحب ته خواسته چې تاسو توخه ده دا تاسو کته شي تاسو نوم څه دی نمبر د کوم ځای کس لوړی نومبر که شنه ختی کارت نمبر لګو زه تاسو کته شي قدرمن غوتن کو چې دینا کم ډیټا کلیکشن چې دی غم دا وخت روان دا کماله چې دو سر دا کم ترمامیټر چې دی تاغي په ذریعہ باندې دو سکرینینګ وشو دو کم ټمپریچر چې دی غدا وخت کې معلوم شو تاسو ته دا خیو زمو کیمرمن تاسو ته خی چې دا وخت دو ډیټا کلیکشن چې دی غدا وخت روان دی او زیارت پرست حالات خراب شو په دیرا کې پابند نستو اوس دا زموږ ګاډي لا پاس نه نه راتل سوات والا دا موږ چاکوال نه بیره ګاډي راوځه سرور پینځره روان سکرینینګ روان دی سره سره ډاکټر صاحب چې دوی ته احتیاطي تدابیر هم ورکوي چې بای ما لاس ته بچی دی نو ګلبز چوي دی سره خولې ته پوز ته ماسک چوي لاس 15-20 سیکنډ پورې نو دا وخت کې بل مرګره چې دی هغه دا وخت کې دا غد فارم هغه سره هم دا کارډ ته واغستو دا غد ټایم کو د سنم کسان چې راځي دا غو باقاعده ته ډیټا کلیکټ کیږي دې سره سره د سکرینینګ کیږي نو په دې وجہ انتظامی هم شکر گزار یو چې پر وخت په دې باندې کاروایو کا او دغه رنګ سمنم زر تر زر چې دې اکشن واغستو د بل پروګرام پورې خپل کوربه تاجر الملا سره د پروډکشن ټیم اجازه ورکړي د لوی الله پامان